ده دي كاتنا لاستو بنوها اوكي جا كوشا اوكي جا كوشا دبل تاب او دريم پنشمنت دا ده کنا دو بازی گڑی وارا وا اب بازی گڑو والا چینج کا نا چینج کو ما پا شکل زی طول دا چې بازیګر یې نو زه په کې لاندې بیا ښکارم په سړي لمن بره کې بده خبره حاضر ډانس وکړه هغه داسې موږ ته کې چی او هغه داسې ګناه نه ده مړ شومه آیا شرالي هلک سر د کېږي ګناه نه ده په ډانس کې ګناه ده تا نه ما نن یو سوال راوړم هغه به م درنه زه کوم ډېر اهم سوال مې راوړی دی ملیکا زه سواتي مننه څلور ګلان څلور ګلان داسې ټوپه اوګ بل سره ته راسه سیاحت کنو یا خو دروازې ته دا د امارات خې پخې دروازې دي څه ګپ نه دی ما م عماراتو کې وخت تېر کړی ما ته پته ده زه څه وړه نه یم زه څه بچوم پړۍ کې نه یم پاتې شوې صحیح ده ښه وایا یا دروازې ته خېځه یا ډانس وکړه یا لوښي ومینځه او نخکاری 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 هغه ځای کې کېده شلف به هغه ځای کې کېده هلته ځای نشته غورځېږي بس ښکاره مې کیمرا زوم کا زه نه منم کیمرا زوم کا دې خو را ده فشا دا څښا دې سم دې نیول تعال كل خطر انت في حكم نور لوخي